در کجای تلاش های صلح قرار داریم؟ آیا توافق آمریکا طالبان صلح را در افغانستان تامین خواهد کرد؟ آیا بسیار پیشرفت داشته ایم یا نه؟ هنوز در نیمه های این کوه پرکتل هم نیسته. حکومت افغانستان سرگرم چیست؟ و چرا تا هنوز در متن تلاش های صلح قرار ندارد؟ سلام او شب تهان به خیر به برنامه محور ام شب خوش آمدید در اول آقای محمد اکرم خپلواک رئیس پیشین دبیرخانه شوراوی عالی صلح مو مسن آقای خپلواک بسیار خوش آمدین سلام آمد. بشپښل تشکر دقیقاً د تلاشی صلح به کجا رسیدیم منن و آه... غیر شنو چې منګ ګورو خوشبيني د صلح پروسه ته اورستربلی اضافه کیږي او د دې دې احتمالاته چې پروتون کې او میسک چې د سوری دی پورسې اساسي سرنويش مسله شاید نهه شي متاسفانه په تیر یو کال کې هغه څه چې لوېستونځره ولر کړی دا غدار چې د افغانستان اسلامي جمهوریت لاول ورځې نه بعد کله چې د امریکا د متحده ایالاتو او د تاریخ طالبانو مذاکرات شروع کیدل بیا د همزمان دا وای چې دا یو لوسیټونځه وقوس هم د دې امیدوار دی رده چې د متحده ایالاتو او د طالبانو د موافقت نامې یا د تفاهم نامې هر اغه چدي په موافقه کوي د غويد امزانه وروسته مسلسدي که مورخ <مغرق> کبه بینو افغانیم مذاکرات او چې توافق پشته ویده او د دې موافقتنامې یو مهم عقبہ دوي چې هغه د بینو افغانی مذاکرات شروع کېدل دي چې افغانستان د خلکو امیدواری ده نو دغه خوشبنیسته مګر په بل طرف کې بیا نگرانیا هم وشتا شما گفتن کې خوشبنی وجود داره که د خلکو یو ماینده بنجیب رسیدل ولی کسان مثلا نذیرخواه صالح وجود دارند امروز آقای امرالله صالح گفت که روند که در دوها پیش میره توافق بین امریکا و طالب حتما به این معنا نیست که طالب بین طالب و مردم افغانستان حکومت افغانستان هم سال صورت بگیره روند که امریکا تا اینجا رسانده موجب سال در افغانستان هم خواهد شد یا نه من باید لگ پوآقیتون رو بانی فکر کو د جناب سالی نظرات دیگه درنایو دیگه شخصی نظر ده یا هره تیم چې د لمرای ماوینده د هیغوی موقې پوي مګر ترېږي چې موږ پیګو او حالات درکو د امریکا متحده ایالاتو د افغانستان په اتلسکلن یا په همدغه نونسکلن بهر کې یو لاسياسي متحدینو ستراتیژیک متحدینو څخه yes. ده چې مستقیما د افغانستان په سیاست اقتصاد او امنیت باندې دوی غوی تصامیم تاثیر لري او هرته افوق یا هغه تعهد چې د امریکا متحده ایالاتو او د افغانان د خلکو سره کړی د چې حقوقي بعد د دوی سره دوامدار پدې برخه کې وي زه فکر نه کوم چې د جناب صالح سیف د وړاندوینو سره سم به دا موافقتنامه د پソール باندې تاثیر ولري زه فکر کوم چې د هغوی موافقتنامه به د سولې دی پروسی دوهم پړاو چې ډیر جرب کیږي ډیر مثبت تاثیر ولري او دا مستقیمه د افغانستان په سولې تاثیر لري او په دې اړوند باندې هغه څه چې حکومت پر لري حغوی باید په سرعت باندې پلي باندې مخکښ مفصل صحبت خواهیم کرد ولی این دیدگاه هم بسیار مطرح میشه از جانب بسیاری ها که آمریکا در تلاش این است که زمینه برای خروج خود را مساعد بسازه یعنی ما منتظر صلح نباشیم این توافق توافق است که زمینه را برای خروج آمریکا مساعد میشه این بسیار مطرح میشه دیگه سمنګ <مانگ> پدې فکر وکړو چې د امریکا متحده ایالاتو د وټلو زمينه مسایدهوي او په افغانستان کې د یو دو دوامدار صحبت او د یو سیاسي موافقتنامې په تلاښ کې نه ده نو بیا خو ضرورت نه ده خپل قوتونه دانان هم وېسته لېسي یعنی دا یو معقول دلیل نه ده یعنی ک دا وینو بیا ضرورت نه ده دانان فیصله کوي د افغانستان د حکومت سره چې بس موږ امنیتی دی فائقه وي همایکه او نور موږ وزو ان دا دی ویلو لپاره د افشن یا دغه برخه کې خلاص لاشته مګر د امریکا متحده ایالاتو چې بار بار ویل دي چې افغانانستان کې دی یو سیاسي توافق په نتیجه کې به درتلون کې هغه موافقتنامې حمایتوسی چې یوه کې د ټول افغانانو توافق موجود وي درست واقع پروا کې ادامه راه را شما چی ګو نه وینئ بگیریم که یک توافق امضا شد در مثلا یک ماه آینده طالب که میگه ممکن است که تا آخر همین ماه میلادی و امیدواری را زیاد مطرح میکنن و منابع نزدیک به طالبان حکومت افغانستان چه باید انجام بده کارهای مهمی که انجام نداده چی است من د سولې په قضیه کې درې اړخه یو یو د امریکا متحده ایالات دی چې له دې څخه انکار نشو کولی او ما مخکې اشاره وکړه یو تحریک طالبان دی او یو د افغانان اسلامي جمهوريت د افغانان اسلامي جمهوريت اغه څه چی دی غو لپاره لازم دی دي ز زينه دوستانو د اجماع مسالې یا د وې زيني سياسيونو د اجماع مسالې دی اجماع د ټول ملت په دي باندې ده چی سول غواړو د کہ هیڅ تردید او شک نشته د سول په ميكانيزم مديرت او په اغه علوی اهداف باندې متاسفانه من د اسلامي جمهوریت په چوکاټ کې چې حکومت من هیڅ کول دولت او ټول سیاسيون پدې کې مې اجمانه لرو او د دې لپاره لوی مکلفیت هغه د حکومت ته ځکه چې د سولې د پروسی مدیرت باید حکومت وکړي په مشارکې کې په مصلحت کې په مشوره کې او په تصمیم کې ټول ملت باید شریک وي د افغانان سیاسي جیرانونه اعضاء ملي شورا شریک وي مګر مدیرت دي حکومت ته متاسفه نه چې حکومت په تیر یو کال کې د سولې د پروسې لپاره اولیت نه بلکې یغولو لپاره انتخابات اولیت او هغوی په دې فکر و چې د انتخابات او د نتایج نوسته ده د دول لپاره سول اولیت وي چې من کافی یو کال لاس ورک وس هم حکومت د دې پجې چې نختو کې د دې پجې چې ځان د سیاسي نو سره اپوزيشن ما رفي کې به تر ده په دغه ملي مسله کې ټولو اپوزيشن ته ټولو شخصیتونو ته ټولو مطرح جران نو ته ورسي او په دغه مشخصو مسایلو باندې چې ما مخکې ورته اشاره وکړه توافق وکړي او د یو جامع پلان سره د مذاکرې میز ته راتسي جنید رضان د پښتنه کوي چې طالب سره مذاکره په څه ډول باندې دي هر حالت چې اوس په لنډ افغانستان په داخلي کې د دا نظام په چوکات کې د اسلامي جمهوریت په چوکات کې ده حکومت من چې ګورو من بریند نه یم بلکې زه کوم په خپل منځ کې یوه بل نقد کوم په خپل منځ کې یوه بل, من بل باندې انتقاد کوم او په غلوې مسالو کې متوافق نه درایقستای د جلاتمب جمهور رئیس اجرایی رئیس او د حکومت منهیسي کول وظیفه دا چې زرت زر زر په دغلوې اساسی مسایلو باندې توافق راوړي ځینې شواري مسایل دي چې اتل اسکلن لا سترولني دغه اتل اسکلن را سترولن په تور مثال تعریف نشوي ای اساسی قانون څډول تاريفه ای جمهوریت څډول تاريفه کډغه برنامه موجوده نوي او پدې باندي جدي کاردل ته ونسي موږ چې مذاکرې میستزو او د مذاکرې په میسکې یو خاطه تاریک طالبان بل خاطه جمهوریت اسلامي او نړیوال ناظرین مشاهدین موجود بی پیغه برخه کې کېدی شي من هغه څه چې د افغانستان د خلکو ارزو ده لاسته را او په اسانه باندې یوغوی برینده درست ولی دیدم شب با علاوه از حکومت در این راه نرفته و هنوز هم که شما مطرح کردین حکومت در میان خود هم مشکل داره حالا در تلاش ایجاد گروه بلمللی برای حمایت از صلح افغانستان است شاید شما رې بپرسئ چې همې کارҳо را خوب ساختو مو تمام کړم چې هه‌لاه په دې کار دیسټ مزینم بیا زه هم په تاسف سره وایم چې من دا منالري چې موږ من بیرته له صفره شروع کوو د کابل کانفرنس د ټول نړی د متحدینو او د افغانستان سره د خاري دوستانو توافق په یوه برنامه بندي د وهم د تاشکن کانفرنس د افغانستان د سولې لپاره د یو مشخص حمایت د سیمیز اجماد راوړلو او د نړیوال توافق موجودو د موضوع شوی دا پدی باندې کار شوی دا نړیواله ټولنه دا ټول هوادونه د سیمه هوادونه ک کم استثناحات موجود وي خو خپل اولیتونه لري خپلې تقاضا وی لري مګر منهیست کول د دله فار حمايت کوي د افغانستان د سولې پروسی نه داسه هواد بنئ چې افغانستان د سولې پروسی نه امنت کوي پدی باندې خصوص پنځه کال کار شوی دا پدی پروسه باندې پنځه کال کار شوی دا چې هم داخلي اجماع او هم سیمئیز اجماع منستره غلې او هم نړیوال اجماع منستره غلې د دوغو دریو اجماع په نتیجه کې د امریکا متحده ایالاتو مخکلاړو او د افغانستان د حکومت سره په موافقه مخکلاړو د چ پرستني کال کې بدبختانه د محکمه چې ورته شهر وکړستونځه ایجاد شوله او نته وانه دلوی همزمان مذاکره دریاړخذه شروع کو د بل برخه دی خبرو ده مګر د چوسمن برته خلکو د تیرسلو لپاره د اجماع خبره کو د بین ملی حمایت خبر کوده خوب عملا شته او حمایت کرده تکراری و رفتن به نقطه صفر است که دی پنج سال ما رفتیم و نتایج هم داشته به باور شما بر بگردیم به دوها خوب میدانیم که بقای ترامپ اخیرا در ملاقاتش با مقای غنی در سوئیس در برای صحبت کرد و در اعلامه کاخ سفید دا هم وجود داشت که تا زمانی که خوشنطار طالبان بس گونه قابل توجه و پایدار کاهش نتن مذاکرات معنادار وجود نخواهد داشت آیا هنوزم این احتمال جدی است که به یک توافق نرسن دو طرف یالات متحده آمریکا و طالبان یا نه خوشبینی در مقایسه با ای بدبینی بسیار زیاد است پاکیده خوشبینی زیاده ده موجوده امریکاد جمهور رئیس پروسن یې غوښتی چې د خوشونت د کموالی مسله ده هغه ډیره اشاره د اربن مسلې ته ده دولت یا حکومت تنګار زیات په اربن باندې کوي او تقاضای هم هم ده ا دغه ټول ملت پښتو چوربندوسي مګر په دیوس وخت کې اغه وربند چې د افغانستان خلک واریو دوامدار وربند اغه عملي نه د دیوس وخت کې چې عملي دي حقیقت څه کوڅنګ کولې شو چې د اعتماد سازي په پروسه باندې کار وکړي چې په یغی کې د تاریخوال یا د خوشنۍ د کمووال لپاره یو واضح طرحه پالیسی او میکانیزم جوړ شي چې په څه ډول حکومت برخه کوي او دا هغه څه چې مدیرت کیږي دا هغه څه چې د سولې پروسه څه د خند او ځند سره مخامخ کی کمنګ د سولې پروسی ته بیا د مذاکرات شروع کی دلو تو شرایط وړاندکو نو بدبختانه د د ملت د ارزوغان سره او د غوښتنو سره په تضاد کې ویشي د ملت په خیر بنوي آقای بحث بازگشتاندن سربازان امریکایی به خانه مورد است که بارها سیاستگران امریکایی به جاقای ترامپ مطرح میشه باز اگر بر بگردیم به ای که اگر ای اصل باشه به با ایالات متحده امریکا پس یک احتمال دیگه هم مطرح است خروج انجام شوه بدون هي توافق بر خلاف خوشبينيك شومط را کردين به یک نقطه نرسيم كه توافق بين دو امضاء شوه بر خلاف دیدگاهي بشاري ها ولي خروج انجام شوه چون چيزي ممكن است احتمال بس ده بس دلتداد چي يو تعداد كړي دصول لپاره بدبينانه نظر لري هرهغه چې رسول په پروسه کې منګه په جيران کې او منګه د یو وخت مسولیتلاره او لږه نرسته لنزدي تعقیبو زه فکر نه کوم چې د خارجي قوا وو د وتلو مسله په یو رضواني وي او بيدوند پروګرام نه بوي حداقل د بپزینو شرایط پورې تړلې وي پزینو, پزینو تحولاته پورې او هغه چې په هغه موافقتنامه کې راځي د حقوقي ترامل کې دلو پورې به تړلې وي او د یو وخت زماني وخت پورې تړلې وي چې پدې کې د تشویش وړ خبره بنوي یعنی دا څه نه ده چې نن موافقتنامه امزاش ولاو دا نن د امریکا د متحده ایالاتو تل قوتونو وزینه د دې موافقتنامې چې د دوړ اسرائیل امزا کوي هم طریقې چې موږ معلومات لرو او یب خو د پروسه کې یو هغه ځینې موضوعات په اړه تړل دي چې د طالب تاریخ طالبان کوم کوم اقدامات وکړي او پوسه دولبانې وکړي او لږ څه په افغانستان کې د سیاسي توافق رامنځته کېدل دي د سیاسي توافق چې رامنځته نسی د امریکا د متحده ایالاتو د قوتونو د وټلو موضوع به برتبياله سره شروع کیږي نو لامدي خاطر دا د تشویش وړ موضوع نه دی چې منګورته پاندې کوي دوه م موضوع شي دلته ډیر زیات مطرح کیږي غدار چې د طالبانو سره د موافقتنامې په صورت کې قدرت په مطلق ډول او طالب ته سپارل کیږي او د پدی پجه چې زیوائم به تاسو ماتبه وي د طالبانو سخنګویان یا مسولین چې په مختلف کانفرنسونو کې ګډون کوي او اشتراک کوي دا یوې په وضاحت سره دی باندې ورکوړي چې من افغانستان شمول د ټول افغانانو سره او د ټول افغانانو سره په ناستو یا مشتراک توافق په نتیجه کې چې ټولي ومني د یغې لپاره هغه رامنځته کو نو هغه ویره هم نشته چې یو تعداد دوستان په دې فکر دي چې مطلق بیرته یا طالبانی نظام یا امارت اسلامی راځي که طالبان په قدرت کې یا د قدرت نه بیرون پاتې کیږي یا په مشارکت کې راځي دا په دې معنی چې دا د ټول افغانانو په توافق باندې yes. و دا شی راځي چې ټول ته به منل وړي او د افغانستان په خیر بسیار وابسته از به چې در مذاکرات بین افغانی میان طرف افغانی و همونطور طالبان مطرح خواهد شد شما در بخش از و بسکایش ها هم پرداختن مورد که شما را به چالش میکشن میگن که ممکن است زیاد به باشه در ادبیات حل منازات شما دیگه میگن با مفهوم هست و همونطور که شما تاکید کردین مکانیزمش روشن شوه و مقای دانش هم آقای سرور دانش به تازگی تاکید کرد که نوع فرار از صلح هست و فریب جامعه جهانی همین گونه است نخیر په دې حکله زه د حکومت لدی موقف سره خا په ټوله کې یو خپايشت چې سولم زراسي او اربن د دوه متخصصو ډلو ترمنځ کی او هغه په یوه صورت کې کیږي چې دواړه ډلې کینی او بیا د اربن لپاره یو مشترک کمیسيون ایجاد کی دا کمیسيون د اربن د تطبیق لپاره یې د اوربند د د د عملی کېدل لپاره کار کوي په سنګ کې یو بل کمیسون چې هغه به طرفو وینځارت کوي کله چې تحریک طالبان یا طالبان او حکومت مذاکرت نه نیس د اوربند سره ډول کوي یو د دوه ورځې لپاره د ویافتی اوربند یو دوامدار اوربند دا یو معزله ده دغه چټه مشترکه کمیسونو ونه تا کې او د به تر اف چارون کې هم نه وی چې د نظارت کی او وی ګوري د ملامت او سلامت په څوک حسابي دا یو موضوع ده بعد از بخښنه خو خپلواک اگر به تاسو شکر ادامه برنامه پس از وقفه وینئ به دویمه برنامه خوشامدیت خو خپلواک د معرفه شما دوه م مسئله د اوربن هغه ده چې جغرافيہ باید معلوم وي د دو متخصم دل ترمن جغرافيہ معلومه چ په کومه جغرافيہ کې یو غوي تسلط لري په کومه جغرافيہ کې ده تر اوسه پر د دا جنگ داسې چې من ثابت قرارګاوي یا ولوسوالۍ ولایت او پوسټلرو طالب متحرک ته په ټول افغانستان کې ګرځي عملی برخ کې درته ویم درېموم ده مساله دا, مسال دا, دا چې ایا دلته چې په دې باندې حکومت بار بار وروليدي او د حکومت برخه په تیرو اتلس کولو کې موږ هم چي نيابتي جنګ راونده بيدون طالبانو نه شل نور ترهګري دلي هم دلته پالیت کوي چې د زمنګ د حکومت اغه معلوماتي په دغې سيوه حالت کې چې څو نيابتي جنګونه وي څو ترهګري دلي وي د دغې او اربن شتور سو پوری دغه دوا جمهور اسلامي افغانستان او طالبان هم مشترک کمیسون نه لري او د نظارت کمیسون هم ني ایا اوربن بعملي وي ایا اوربن به د برته د سوليد پروسي د منځ وړلو سبب نشي اغه اوربن چې د افغانستان ملتي وړي او دوام دا دار اوربن د دا دې په جې چې موږ په همدې موضوع څنګهار وکو تواريخ وله باید مشخص کو چې په کومو برخه او ستابل په ثور د مثال چې پلوي لارو کې چې پینټونه او معنیات او کوژدل نه وي پوګل <تسجال> سوالی جنگ نه وي تر اوسه مې 20 ګرام دغه استفاده وکون بی ان امي وکړه بکن د پوسټو حمله نه وي په طالبانو باندې بر نه وي د طالبانو نیول نه وي انتحار انفجار او انفجار نه وي دا غو موجود چې اتیاب سره چې ملت غواړي هغه ورسلامل کیږي او خیرې کارونته یا د معرفه و و و دی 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 او سیاتامه او ټول انکشافي کارونته اجازهوي د اغه سړي چې د عمل د تطبیق وړم دي او کوپيوجيکي تخته هم رازي د ټول پروسې لپاره تاوان نکوي کله چې بینول افغاني مذاکرات شروع شي د بینول افغاني مذاکرات په جيران کې لومړنۍ شی چې باید کار پیوسی اغه د اوربن مسله ده چې الته باید د یو مشخص میکانیزم په چوکات کې چې یو مشترك کمیسون دلته وبطول ولایتونو کې اجازه سي او طالبان مسولیت واخلي چې د پکو کومو جوړ کړي او د افغانستان دولت هم خپل مسولیت واخلي نو مخکلي چې دغه شې نه شروع شي منګ د یو دوامدار او بند یو د حسنيت مسله ده چې یو دودري ورځ لپاره ویفتل لپاره هغه څه چې اوړم کال باندې د افغانستان اسلامي جمهوریت درې ورځې اوربند او طالبان هم د یو لپاره امادگی خو دله د بل موضوع ده نو لم دي خطر پدغو شرایط کی دی اربن پروسا د تطبیق ورنه ده او باله. بیا اغه مثال چې اوس په منټیکه کې دی په سیمه کې دی او دلته دی اخو infrastructure فکر وکړو چې اتفاق افتادن هر حادثه د جریو ناتش بس په دلی ځکه چې جنگ افغانستان شمو غوفتن خب بار ها مګیم چې نیابتیست 20 گروه دی فعالسن فکر وکونیم چې کل روند میتونه تخریب وکونیم بسر ساده خب طالب مسولیت نه میگیره در این صورت چرا تخریب شده روند از جانب دیگه امی بس اتفاق افتادن حوادث در بزرگ را حمله به شهرها یا هر مسئله دیگه اتفاق افتادن یک حادثه کوچک یا بزرگ در جریان کاهش خشونت ها میتونه اتفاق بیفته دلت دو مسئله دی په ټول افغانستان کې په استثنا د داعش چې په وروستیو کې په ننګرهار کې سره کې په بلې وځي کې هم دغه نورې تورېست دلي تر اوسه پورې مستقلینه فعالیت نه دا کړی چې هغه د اولسوالو د جګړې سبب سي يا د لوېلار د بندش سبب سي يا د بل موضوع او په جنو انتحاري حمله کې حادثه مګر په عمومي پروسه کې حادثه نشته چې موږ د عمومي پروسې لپاره وای او په عمومي پروسه کې په دیبانې کار وکړو حتی په دیبانه هم یو توافق راځي چې څنګه وکولې شو د هغه نور گروپونو په زید باندې مشترک د یو میکانیزم لمخې طالبانو سره توافق وشي چې یوو مشخص کې چې په کوم ځای کې دیندي او الته د افغانستان اسلامي جمهوریت اقدام وکړي نو په دغه برخه کې په خوشنۍ کې د کموالی کې یا په تاوت کې دا موضوع نه راځي یوازې داعش چې یوو مستقل ځای لر او هم الحمدلله چې مشترکاً د ټولو خو په همکاري باندې د افغانستان اسلامی جمهوریت و توانې دل چې خیلی څخه ختم کی درست خب پس شما میگین که انطاف باید نشان داده شود دولت از پافشاری به موزهش بر سر آتش بس کوتاه بیایه و بس کاش خوشنط ها رو بپذیره مورد که آقای کرزایم هم مانع آغاز مذاکرات بین افغانی دانسته شما را سیاستگران دیگه تلاش دولت بر سبوتاج روند سال دانسته امروز سفیر تادی اروپا هم گفت که باید طرف های, های نشان ان اتف کنه دولت افغانستان زه په دې اقیدم چې د ان اتف نه علاوه ایا دولت په دې توانایي لري ایا د دې مدیریت کولای شو ایا چې مشخص نه وي او من مشت ینه د عملی د دې ورده نو کله چې یو څه د عمل ور نه وي نو په هغه صورت کې به تر داد چې من یو قدم مخ تلرسو او د مذاکرات پوښرودو کې کله چې دوړ خوو کینی یو مشترک کمیسون په همدې میکانیزم باندې په اوله هفتکی د اوربند عملي کېدل لپاره شروع کی چې په یوه وخت کې باید د افغانان اسلامي جمهوریت مذاکراتي ټیم او خپل جم... اسلامي جمهوریت په دې ټینګار وکړي کله رسمي مذاکرات شروع سودي اوربند موضوع ورسره همزمان د یو مشخص میکانیزم لمخې پیغه باندې ټینګار وکړي ووځي چې دوار خواهی یا بل سر مشترک کمیسون نلری یا تفاهم نلری یا ناس نلری نو نا دی وربان دی اجد عمل که دل به مشکل تشکر در پایان کشورهای مختلف یاسین بالا زدن آلمان هم در این آخر مطرح هست نخست وزیر پاکستان هم امروز تاکید کرد با آغاز مذاکرات بین الافغانی بین حکومت افغانستان و طالبان در راه درست روان هستیم در بود منطقه مسئله و جهانی ا مته سفانا ز بیا هم وایم چې منګ اسلامي جمهوریت پرستوي کې هغه افکار مو چې په منطقوي له حاضر او یا د سولې پروسی د شروع کېدل او افکار پلاس کې خسي مونږ وانخسته دا افکار اوس د بل چا اثر ده حتیک سړی واقعبانه قزواتو کې طالبان په دغه ډیپلوماسي کې لمغنه مخک شو او د سیمې وادو سره د ډیرو سره په قوت باندې روان دي د اروپای اتحادی سره نور سره په خپل کې پروسه درسته روانه ده مګر لوی ترين مشکل د ملت زمنګ د جمهور اسلامي په چوکات کې ک د حکومت پیرني برخردوي چې هرڅه د نقص سرګوري او حکومت د ټول مشتراک د جمهوریت ټول ټاکلې او ترې وخت چې بل ری جمهور راضی دې د مملکت زیم ده, ده, ده. نو له عمدي خاطر د حکومت د افکار ارګ ونخلی ارګ د کار شروعن کی سیاسي نو به یو حمایت وی یو پښتبانی بوي مګر نتیجه نه ور کی د ټول نو لویو کلفیت وزد ده چې ارګ بیرته افکار پلاس کوي او د افغانستان اومده سیاسی شخصیتونه او سیاسی جيران را ټول کی او د دغه مشخصو اهداف لپاره یو حرکت شروع کی که متاسفانه دا شروع نکوم لکه څنګه چې دغه پروسجر یاندري من با بیا په بین الدول افغانی تفاهم کې هم بیرون پات کیږي هر څه چې بیرون پیسې لو کړا به من تر ازي او عملا په دیغي شیدان بسیار تشکر آقای محمد اکرم خپلواک رئیس پیشینه د وزیر خانه شورا عالی سپاس تشکر است حضورتان